بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به خیر موږ د فرست د بایولوژي نه یو ټاپک کو آټو ایمیون ډیس آرډر. دلته د دې الفاظو معنی تاسو آټو خود به خود په خپل ایمیون سیستم ته اشاره ده او ډیس آرډر مطلب ډیزیز ته اشاره ده. د دې خبرې مقصد څه دی؟ د دې آټو ایمیون ډیس آرډر مقصد دا دی چې ساده پښتو کې لکه دا زموږ یو جسم دی او په دې جسم کې دا زموږ سره د ماچ کوم ګول دایره جوړېږي، دا زموږ سره ایمیون سیستم دی. نو دا ایمیون سیستم زموږ په خپله زموږ د جسم دشمن جوړېږي. لکه دا زموږ خپل یو خلیه ده، دا خپله خلیه ده، دا خپله خلیه ده. نو دا انټي باډیز یا دا ایمیون سیستم زموږ سره د دې خلیو دشمن جوړ شي. لکه دا خلیه موږ له دوی بیا کیل کوي، تباہ بربادي کوي. نو دې ته موږ آټو ایمیون ډیس آرډر وایو. بیا ورته ګورئ آټو ایمیون ډیس آرډر یا آټو ایمیون ډیزیز داسې ډیزیز دي چې په دې کې به زموږ جسم کې زموږ دننه فوجي سیستم دی، فوجیان دي. هغه فوجیان څه لپاره دي؟ بهر نه د راتلونکي د دشمنانو سره د جګړې لپاره دي، لپاره دي که نه. خو کله کله دا فوج زموږ د جسم د خپلو خلیو خلاف جنګ شروعوي. دس از کالډ آټو ایمیون ډیس آرډر یا آټو ایمیون ډیزیز. په دې کې دا څنګه چل کېږي؟ د دې وجه ګوره، یو خو دا جینیټیکلی کېږي. جینیټیکلی مطلب دا دی چې په مور او پلار کې چېرته په جینس کې څه مسله ده، مین وجه دغه ده جینیټیکلی. او دویمه خبره دا ده چې دې وجه نه ده معلوم چې دا آټو ایمیون ډیزیز ولې کېږي. لکه ولې زموږ خپل پوج زموږ واپس دشمن جوړېږي او زموږ د جسم زموږ د آرګنز خولي هغه کیل کوي او تباہ بربادي کوي. د دې خاص وجه معلوم نه ده، خو دلته پکې یو څو پاسبیلیټي دي، یو 3-4 خبرې ما لیکلي. ګوره د تاسو دا هم پته ده چې لکه فرض کا زموږ په جسم کې 2 قسمه خولي دي. یوه خلیه ده، دې ته موږ سیلف سیل وایو، او سیلف سیلز هغې ته وایي چې زموږ د جسم خپله خلیه، او بل ته موږ وایو نان سیلف سیلز. داسې خلیه چې هغه زموږ د جسم خپله خلیه نه د بهر نه راغلي. لکه سپوز دا جسم دی، په دې کې دا خلیه دا سیلف سیل دی او دا وتړله دا نان سیلف سیل دی. دا 2 قسمه خولي دي. دلته پکې اوس 3 قسم خولي دي، پوجیانې خولي، ټي سیلز او بي سیلز. ټیک ده؟ نو ټي سیلز او بي سیلز داسې خولي دي چې دا زموږ سره فرض کړه ټي سیلز دی دا، او دا زموږ سره بي سیلز دی. نو ټي سیلز به زموږ سره د بار نه راتلونکی شی ډیفرنشیټ دغه کوي، پیژني بیچاره دا دشمن کس دی. نو دا به بي سیل ته او بیا ټي کیل درسره ته ځان میکینزم د موږ په هیمر الیمینوټي کې ویلی دی. بهرحال دا به دا پیژني، نو د پته لګي دا بارانی کس دی. نو دا ټي سیلز د بي سیلز به راشي او دا د بار نه راتلونکي دا کوم نان سیلف سیل دا به ختم کړي. دلته کې د دې خلیو د ټي سیل یا بي سیل د دیو د بار نه راتلو او د دنده د دې موجودو خلیو په منځ کې پہچان کول لږ ګران شو. اوس لکه دا زموږ سره تاسو دا ویم، دا زموږ انټي باډیز ده. نو دې په دې نان سیل او په دې بي سیلز کې اوس فرق نشي کولی چې یاره دا نان سیل دا خپله خلیه ده که پردۍ خلیه ده، خو بس په دواړو راکېږي او بس دواړه قسم تباه کېږي. هغه بار خو ښه ده چې تباه کېږي، هغې خو زموږ کار نشته. د نان سیلف سیل سره ریسه کوي که دوی، خو دلته پکې مسله زموږ سیلف سیلز نه جوړه شوه، زموږ د جسم خپلې خلیو ته مسله جوړه شوه. وجه دا ده چې دې ټي سیلز او بي سیلز په دې کې ډیفرنشیټ ونه کړو، فرق یې پکې ونه کړو چې دا کومه خلیه ده او دا کومه خلیه ده. یو د دیو د هغه ډیفرنشیټ هغه ایبیلیټي نه ده، هغه لاس شي د چا د دغه پوجیانو. هغه پوجیان اوس خپل پیژني نه پردی، او بس ډز او ډز پکې او ختموي. یو پاسبیلیټي دا ده. بله وجه ده د سیم انټیجن. د سیم انټیجن مقصد دا دی، ورته وګورئ لکه فرض کړئ دا زموږ سره د بار نه راغلې بکټیریا ده، او په دې بکټیریا باندې فرض کړئ یو انټیجن دی، هغه انټیجن ته به زه ویم دا انټیجن دی. دغه شان زموږ سره په خپل جسم کې دنده خولي دی، دا زموږ خپل جسم خولي سیلف سیل دی. ټیک ده؟ او په دې سیلف سیل باندې هم یو دغه شان انټیجن دی. ټیک ده؟ نو دلته کې د دې سیلف سیلز او د دې نان سیلف سیل څه نه څه ځای لکه یو شان دی که نه. نو دلته کې به اوس انټي باډیز یا هغه پوجیانو خلیې به راشي، نو دا به هم تباه کړي او دا به هم تباه کړي. د بار نه چې راځي خو تباه کوي، خو ټیک ده، خو ستاسو پکې سیلف سیل هم تباه شو. څه وجه ما تاسو ته ویل چې د بار نه راتلونکې خلیه په هغې یو خاص انټیجن دی، لټ سپوز د هغې این هم دی، او زموږ سره دنده خپله خلیه په هغې باندې هم دغه شان یو څیز دی انټیجن د دغه انټیجن په شان شی دی. نو بس دلته پکې اوس فرق زموږ سره بي سیل نشي کولی چې دواړه به ختمېږي. دغه یو زموږ سره ډیکریز سپریسر سیلز. ډیکریز سپریسر سیلز څه مطلب دی ته اوس وګورئ. تاسو ته ما په سپریسر سیل باندې خبره کړو، لکه زموږ جسم د زموږ په جسم کې چې کله انټیجن راشي د دغه خلاف ټي سیلز او بي سیلز بیا اکشن اخلي که نه. نو چې کله انټیجن ختم شي نو سپریسر سیل راپاسي او
اعلان وکړي، امیون سیستم ته اعلان وکړي، ریکویسټ وکړي چې یاره انټیجن ختم دی او ته جګړه ختمه کړه. لکه دې سپریسر سیل په باره کې بس تاسو مثال درکړم. لکه فرض کړئ دا د کور ماشوم دی، ټیک ده، او دا کور دی، ټیک ده. دا ماشوم د کور نه بهر چا ووهه، ټیک ده، او دا ماشوم کور ته لاړ. نو دلته په دې کور کې چې کوم مشر ورور دی یا پلار دی هر څوک دی هغه راغی او بهر دلته جګړه شروع شوه. نو په دې کور کې اوس داسې مشر څوک نشته چې هغه دا جګړه ختمه کړي. مطلب سپریسر سیل دغه قصه ده چې کله جګړه روانه د بي سیز او د انټیجن په منځ کې جګړه روانه، دلته پکې بیا د خپلې خولې په دغه جګړه کې تباه کېږي. که فرض کړه سپریسر سیل ډېر وي، پوره ډېر وي، سپریسر ټي سیلز ډېر وي، نو دلته کې دا جګړه به زر ختمه شوې. چې ختمه شوې نو بیا به خولې زموږ سره نه خرابېږي، زموږ د خپل جسم خولې به نه ختمېږي. نو ګوره په آټو ایمیون ډس آرډر کې خبره اسانه ده. زموږ پوجي سیستم دی، دا پوجي سیستم زموږ سره زموږ په جسم کې الله پاک دې لپاره پیدا کړی چې د بار نه یو راتلونکي پیتوجین یا انټیجن راشي او هغه خلاف د ایکشن والی او ختم کېږي. نو کله کله دا زموږ د جسم خلاف ایکشن واخلي. د هغې په باره کې ما تاسو خبره کړو چې خاص وجه معلوم نه ده، خو جینیټک ریزن هم کېدی شي او یا زموږ سره دا وجه هم کېدی شي. لکه زموږ سره مطلب د خلیې د دې بي سیلز او ټي سیلز د ډیفرنشیټ او ایبیلیټي لاس شي، ټیک ده، او بیا د سیم انټیجن خبره ده، سپریسر سیلز زموږ سره کم شوي. نو په دغه وجه باندې بیا زموږ د جسم خپلې خلیې زموږ سیستم لګي دا بي سیلز دغه انټي باډیز جوړوي که نه، هغه انټي باډیز به راځي او زموږ په خلیې باندې به راږدي او زموږ د جسم خلیې به تباه او برباد کوي. نو په دې کې زموږ په جسم کې ډېرې زیات مختلفې بیماریانې دي. په هغه بیماریانو کې ما دلته لیکلی زموږ سره یو لوپس ډیزیز دی، یو ریموټایډ ارترایټس او سکلیروډرما او بل انکایلوزنګ سپانډایلایټس. دا مختلف بیماریان دي. دا مختلف بیماریان زموږ سره وجنه کېږي زموږ امیون سیستم د دې دا چې په کوم ځای کې کېږي هلته کې دا خولې به دې کې تباه برباد شي، نو هلته کې بیا زموږ څه وشي انفلمیشن. ګوره دلته کې د لوپس او د دې بیماریانو په باره کې زه تاسو په ډیټیل خبر نه کوم. دلته چې متعلقه کومه چپټر یا کله د دې په باره کې د خبرو کولو ټایم راغی هلته به په ډیټیل وایو. خو دومره یاد وساتئ چې دا 3-4 قسم بیماریان ما تاسو لیکلي دي. These are autoimmune disorder یا د آټو ایمیون ډیزیزز دي دا کوم چې ما لیکلي. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک باندې پوه شوي. انشاءالله بیا په نوي ټاپک ملاقات کېږي. تھینک یو، الله حافظ.